د شرکت تلویزیون ډیرو درنو لیدونکو او اوردونکو السلام علیکم. شمس الرحمن صاحبزاده مو د سات خبرونو درته خره لاس وایم. د درندې واورې ورېدو او سخت طوفان له امله د سالنګونو لوی لار د ترافیکو پر مخ تړل شوې ده. د سالنګونو د ساتنې او څارنې ریاست مسؤلین وایي چې پر دغه لار د انساني مرګ ژوبلې د مخنیوي لپاره هغوی یاده لاره د ټولو تلونکو موټرو پر مخ تړلې ده. د سالنګونو لوی لار نه شمالي ولایتونه د افغانستان د جنوب او ختی سره نښلوي چې د سکال واورې ورېدو سره څو ځله د بارونکو موټرو پر مخ تړل شوې ده. د سالنګونو د ساتنې او څارنې ریاست مسؤلین وایي د درندې واورې ورېدو او سخت طوفان له امله د سالنګونو لوی لار د ترافیکو پر مخ تړل شوې ده. د دغه ریاست مشر عبیدالله عبید د شنبې په ورځ خبریالانو ته په استولي پیغام کې ویلي چې د تېرې شپې را په دې خوا په شمالي سالنګ کې درنده واوره او جنوبي سالنګ کې سخت طوفان دوام لري. عبید زیاته کړې چې پر دغه لار د انساني مرګ ژوبلې د مخنیوي لپاره هغوی دغه لار د ټولو تلونکو موټرو پر مخ تړلې ده. شارای سالنګ برای ترافیک مسدود است. از اوایل دیشب برفوری در این مسیر شدید شد و طوفان هم بیشتر شد. در سالنگ جنوبی شمالی ما ساحاتی که برای برفاکی مساعد شد ما برفاکی ما جریان دارم. اکثر ساحات ما برفاکی کرده. ویل کیگی چی ده دغه لاری پر سر سلگونه بند پاتی مسافر ده یاد ریاست ده مسئولین لخوا خوندی زینو تا انتقال شویدی. ده سالنگونو ده ساتنی او سارنی ریاست مسئولینو لخلکو سخه غوختی چی تر بلی خبرتیا پوری پر دغه لار لطی ریدود سخه داده وکری و تنگار کوی چی پا جنوبی سالنگ که ده تن توپان لداری دو سر بده ده ریاست کارکون کی ده لاری ده پاکی دو کارونا پایل کری. بعد از سالنگ جنوبی متاسفانه تا هنوز طوفان شدید است. ما زمینه برازی مساعد نشده که ما بتانیم در اوجه برفاکی بکنیم و مسیر شهرها را برای ترافیک باز بکنیم، ولی کوشش ما همی است که ما هرچی عاجلتر و زودتر بتانیم شهرها را برای ترافیک باز بکنیم و زمینه عبور تمام وسایط را از این مسیر آماده بکنیم. د سالنګونو لوی لار نه شمالي ولایتونه د افغانستان د جنوب او ختی سره نښلوي چې د سکال واورې ورېدو سره څو ځله د باروړونکو موټرو پر مخ تړل شوې ده. د جمعې ورځې را په دې خوا په کابل، بدخشان، بامیان، د کندي، پنجشیر، غور او یو شمېر نورو ولایتونو کې واورې او بارانونه پیل شوي دي. د افغانستان د پایدامې وزارت وایي چې اوس مهال د هیواد څو لارې د ترافیکو پر مخ تړل شوي دي. یاد وزارت وایي چې دوی هڅه کوي چې دغه لارې بیرته د ترافیکو پر مخ خلاصې کړي. د ناروې د بهرنیو چارو وزارت وایي ټاکل شوې تر دوو راتلونکو ورځو پورې د دې هیواد په مرکز اوسلو کې د افغانستان په اړه د یوې غونډې کوربتوب وکړي. زبیلا مجاهد وایي په دې غونډه کې د ناروې هیواد په رسمي بلنه د افغانستان د بهرنیو چارو د وزیر امیر خان متقی په مشرۍ یو لوړ پوړی پلاوی ګډون کوي. حکومتي سرچینې وایي د افغانستان حکومت پلاوی به د ناروې چارواکو تر څنګ له امریکایي پلاوی او د یو شمېر مدني ټولنو غړو سره هم وویني. ناروی د افغانستان د حکومت پلاوی قربتوب ته چمتووالی نیسي. دا لومړی ځل دی چې پر افغانستان د اسلامي امارت له دوهم ځل واکمنېدو وروسته د یو اروپایي هیواد له خوا داسې یوه غونډه جوړیږي. د ناروی د پوځ لوی درستیز اریک کریستوپرسن وایي دا یوه مثبته خبره ده چې اوسلو په افغانستان کې د خپلو پخوانیو مخالفانو هرکلی کوي. کریستوپرسن زیاته کړې چې د دې غونډې قربتوب د افغانستان د حکومت د رسمیت پیژندنې په معنا نه ده، بلکې هدف یې د افغانستان د خلکو ملاتړ دی چې د زیاتو مرستو ته اړتیا لري. د ناروی لوی درستیز له ناروی ټوډي ورځپاڼې سره مرکه کې ویلي دي چې له اسلامي امارت سره د خبرو ملاتړ کوي څو د دوی سرپرست حکومت د بشري حقونو او د ښځو د حقونو په برخو کې د مسؤلیتونو د منلو لپاره هڅه وکړي. د ناروې غونډه د افغانستان د حکومت او د یو شمېر لویدیځو هیوادونو ترمنځ سبا په اوسلو کې پیلیږي او تمه ده چې تر سې شنبې ورځې به دوام وکړي. په دې غونډه کې به د افغانستان د حکومت د پلاوي مشري د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی کوي. د حکومت وین زبیولا مجاهد وایي دا پلاوی به له سبا څخه د غونډې له ګډونوالو سره لیدنې پیل کړي. د افغانستان د کنګل شوو پیسو د تحریم موضوع چې باید رپه شي، د بشري مرستو له افغانستان سره د ډیپلوماټیکو اړیکو د احیا موضوعات دا ټول په ایجنډا کې شامل دي او بحث به پرې کیږي او له اروپایانو او امریکایانو سره به د نظر تبادله کیږي. همداراز له افغاني شخصیتونو به هم مشورې او نظریات واخیستل شي. ځینې رسنیو راپور ورکړې چې د ناروې او افغانستان پر پلاو سربیره به د اروپایي ټولنې، متحده ایالاتونو، برېټانیا، فرانسې، ایټالیا او جرمني استازي هم د اوسلو په غونډه کې ګډون وکړي. د ناروې د بهرنیو چارو وزیر اینکن هوتپلیټ د دې غونډې په درشل کې ویلي چې هیواد یې د افغانستان د روان بشري وضعیت له کبله ډېره اندېښنه لري، ځکه د دې په وینا میلیونونه افغانان له یو بشري ناورین سره مخامخ دي. نوموړی زیاتوي چې غواړي د ناروې د حکومت او لویدیځو روښانه غوښتنې په تېره د بشري
حقونو د نجونو د تعلیم په برخه کې اسلامي امارت ته ورسوي. د افغانستان د وضعیت په اړه د اوسلو غونډه په داسې حال کې جوړیږي چې اروپایي ټولنې د سې شنبې په ورځ له افغانستان سره د څه باندې 300 میلیونو ډالرو مرستې خبر ورکړ. اروپایي ټولنې ویلي دي چې دا پیسې به د ملګرو ملتونو د دوه اړوندو ادارو د خوړو د نړیوال پروګرام او د روغتیا نړیوال سازمان له لورې ولګول شي. او دا هم سو لنډ خبرونه. لزګونو امریکایي ډیموکرات سناتورانو د دغه هیواد ولسمشر جو بایدن ته د یو لیک پاستولو سره یو ځل بیا له هغې غوښتي چې افغانستان کې د بشري او اقتصادي ناورین د مخنیوي لپاره د افغانستان د کنګل شویو پیسو ډیره برخه خوشي کړي. د امریکا د کانګرس دغو غړو ویلي امریکا دغه پیسې افغانستان کې د ملګرو ملتونو د استازولیو له لارې باید په داسې ډول افغانانو ته ورسول شي چې د اسلامي امارت لاسته ورنشي. په دغه لیک کې چې د څلوېښو ډیموکرات سناتورانو لخوا لیکل شوی او دیارلس سناتورانو پکې لاسلیک کړی، ویل شوي چې دغه پانګې د انتقال لپاره باید یو ځانګړی خصوصي بانک جوړ شي. د اسلامي امارت وین زبیولا مجاهد د پیسو د مدیریت لپاره د یو خصوصي بانک د جوړېدو په اړه څه نوایي، خو د امریکایي سناتورانو له دې غوښتنې هرکلی کوي. امریکایي سناتوران داسې مهال د افغانستان د کنګل شویو پیسو د ازادولو غوښتنه کوي چې افغانستان کې د بشري او اقتصادي ناورین په تړاو اندېښنې د هرې ورځې په تېرېدو سره لا پسې ډېرېږي. اروپایي ټولنه وایي چې په کابل کې د دفتر پرانستل د افغانستان د سرپرست حکومت د رسمیت پیژندنې په معنا نه دي. د اروپایي ټولنې د بهرني کمیسون وین پیترو ستانو ویلي په کابل کې د اروپایي ټولنې ډیپلوماتیک ماموریت د ډیر لږ فزیکي حضور په بڼه یوازې د مرستو د رسولو او د افغانستان پر بشري وضعیت د څارنې په هدف پرانستل شوی دی. د ستانو په وینا د اروپایي ټولنې دې اقدام ته باید د افغانستان د حکومت د رسمیت پیژندنې په سترګه ونه کتل شي. د کابل له سکوت وروسته دا لومړی ځل دی چې په افغانستان کې د لویدیځو هیوادونو استازولي پرانستل کیږي. اروپایي ټولنې چې ویج غړي لري د سې شنبې په ورځ اعلان وکړ چې افغانستان کې له بېوزلو خلکو سره د مرستې په هدف د څه باندې 300 میلیون ډالرو په ارزښت رغنیزې پروژې عملي کوي. دې ټولنې ویلي دي چې دا بسپنه به تر ډیره د روغتیا، پوهنې او له بېځای شویو کورنیو سره د مرستې برخې ته ځانګړې وي او د ملګرو ملتونو د دوو اړوندو ادارو د خوړو د نړیوال پروګرام او د روغتیا د نړیوال سازمان لخوا به ولګول شي. ګڼ امریکایي پوځیان د افغانستان په اړه د بایډن وروستیو څرګندونو غوسه کړي دي. امریکایي پوځیان وایي د بایډن دا خبرې له شرما ډکې او زړه ماتوونکي دي چې وایي د افغانستان په اړه بخښنې ته اړتیا نه لري. د امریکا د سمندري ځواک پخواني غړي براین ماس چې په افغانستان کې هم ماموریت ترسره کړی له امریکایي رسنیو سره په خبرو کې ویلي د بایډن بې پامۍ او عجلانه پرېکړو امریکا په نړیواله کچه له شرم او سپکاوي سره مخ کړه. د ده په وینا بایډن یوازې د سرتیرو پر ایستلو ټینګار کوو، خو هلته د وضعیت سم پلان او پر وخت وتل ورته مهم نه وو. د ده په وینا بایډن په سم پلان او ډیپلوماسۍ کولی شو چې په افغانستان کې د امریکا د سپکېدو مخه ونیسي، خو په دې کار کې ناکامه وو. دغه امریکایي پوځي ویلي چې د امریکا پوځ او حکومت ته د اوښتي سپکاوي مسؤول بایډن د هغه اداره او سیاسي دستګاه ده. د ماشومانو د ملاتړ لپاره د ملګرو ملتونو مرستندوی صندوق یا یونیسف وایي په افغانستان کې د اساسي توکو د ویش لپاره د دوی هڅې روانې دي. یونیسف په خپل رسمي ټویټر کې له یو متن سره یو ویډیو هم خپره کړې چې وایي د ژمي له سختېدو سره د دوی ټیمونه د خیمو، کالۍ او بړستنو په ګډون د ضروري مرستو په رسولو بوخت دي. دغه اداره وایي یوازې په هرات ولایت کې پر 1200 کورنیو دغه مرسته ویشلې ده. د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونی ګوتیرش د پنجشنبې په ورځ په یو مرکه کې وویل دا ډېره مهمه ده چې له افغانستان سره بشري مرستې لا زیاتې شي، ځکه افغانان په داسې وضعیت کې دي چې د لوږې له کبله ژوند ته د مرګ خطر پیښ دی. انتونیو ګوتیرش په خپلو خبرو کې ویل د افغانستان نیمایي وګړي بشري مرستو ته سخت اړتیا لري او په کار ده چې د اقتصادي پیاوړتیا لپاره له دغه هیواد سره د نقدو پیسو مرسته وشي. ډیرو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو، دا و کورنۍ خبرونه. بهرنۍ خبرونه هم لرو، خو له لنډې دمې وروسته. د امریکا د متحده ایالاتانو د بهرنیو چارو وزیر د جمعې په ورځ د یمن د شخړو د کمیدو غوښتنه وکړه. انتونیو بلینکن وروسته تر دې دا خبره وکړه چې د سعودي په مشرۍ ائتلافي ځواکونو په یمن کې د غوثي یاغیانو د توقیف یو مرکز په نښه کړ. د دې برید په ترڅ کې لږ تر لږه اویا تنه وژل شوي او په لسګونه نور ټپیان شوي دي. انتونیو بلینکن په یو بیان کې ویل په جګړه کې زیاتوالی یوازې بشري بحران ژوروي او د یمن د خلکو کړاو پسې زیاتوي. د سعودي په مشرۍ ائتلافي ځواکونه وایي حوثیانو، ملګرو ملتونو او د سره صلیب نړیوالو
کمیټې ته مخکې راپور نو ورکړی چې دا ځای دې له هوایي بریدونو خوندي وي. په یمن کې د سری صلیب د نړیوالې کمیټې وایند بشیر عمر وایي ژغورونکي د یمن په شمال کې د ساده په ښار کې د توقیف په دې مرکز کې لا هم د ژوندیو پاتې شوو لټه کوي. د ماشومانو د ژغورلو نړیوال سازمان ویلي دي چې په ساده کې د توقیف په دې مرکز کې کډوال ساتل کیږي. تر دې هوایي برید څو ساعته مخکې د الحدیده په ښار کې د مخابراتو یو مرکز په نښه شو چې یمن کې له دې حملې سره انټرنیټي خدمات ودرېدل او پلازمېنې سانا ته څیرمه هم هوایي بریدونه وشول. دا هوایي بریدونه درې ورځې وروسته تر دې وشول چې ایراني پلوه حوثي یاغیانو د متحده عربي اماراتو په پلازمېنه بوزوبۍ کې د بې پیلوټ الوتکو او توغندیو برید وکړ چې یو شمېر کسانو ته یې مرګ ژوبله واړوله. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونیو بلینکن وایي چې له خپل روسي سیال سرګی لاروف سره یې په کتنه کې د ایران د اټومي موافقې د راژوندي کولو په هدف پر نړیوالو هڅو خبرې وکړي. بلینکن په جینیوا کې له لاروف سره تر کتنې وروسته رسنیو ته وویل د دې موافقې د احیا لپاره ډیپلوماتیکي هڅې هغه مثال دی چې ښایي واشنګټن او مسکو کولی شي پر امنیتي مسایلو په ګډه کار وکړي. له دې مخکې ځینې لویدیځو هیوادونو اندېښنې ښودلې وې چې وخت را لنډیږي خو له ایران سره موافقه نه ده ترلاسه شوې. اروپایي هیوادونو تر اوسه له ایران سره په څو پړاوونو کې خبرې کړې. سول شپږو پیاوړو قدرتونو سره د ایران د 2015 کال اټومي موافقه را ژوندۍ کړي خو دې مذاکراتو تر اوسه نتیجه نه ده ورکړې. د امریکا مخکینی ولسمشر ډونالد ټرمپ په 2013 میلادي کال کې له دې موافقې ووته او پر ایران نور بندیزونه ولګول. ګانا حکومت ویلي چې دغه هیواد په لویدیځ کې له یو موټر سایکل سره د چاودیدونکو موادو ډکې وي باروړونکي لارۍ د ټکر او چاودنې له امله لږ تر لږه 19 کسان وژلي او 95 نورې ټپیان کړي دي. د چارواکو په وینا دغه لارۍ موټر د یو کان د استخراج لپاره چاودیدونکي مواد انتقالول. د دغه چاودنې له امله یو ژوره کنده رامنځته شوې او لسګونه ودانۍ په بشپړه توګه تخریب کړي دي. تر چاودنې وروسته ژغورونکي ډلې د پیښې ځای ته رسېدلي او تر ویجاړ شوو ودانیو لاندې کسان ژغوري. د ګانا د اطلاعاتو وزیر کوجو اوپونګ تیره ورځ ناوخته په یو اعلامیه کې په دغه پیښه کې د 19 تنو وژل کېدل او 95 تنو ټپي کېدل تایید کړي دي. د ګانا د دغه چارواکي په وینا لومړنۍ څېړنې ښیي چې دغه پیښه له ترانسفارمر سره نږدې د لاریو یو موټر سایکل تر ټکر وروسته رامنځته شوې ده. د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې د نیدرلند پر وړاندې د لوبو لړۍ په لومړۍ سیالۍ کې بریا خپله کړه او سیالۍ لوبډلې ته د شپږ دېرش منډو په توپیر ماتې ورکړه. لومړی توپهنه افغان ملي لوبډلې وکړه او د اتو وکټو په زیان سره یې 222 منډې وکړې او نیدرلند لوبډلې ته یې د 223 منډو هدف ورکړ. په ځواب کې د نیدرلند لوبډلې یاد هدف پوره نه کړ او د ټولو لوبغاړو په سوځولو سره یې یوازې 186 منډې وکړې او د 26 منډو په توپیر یې ماتې وخوړه. افغانستان د کرکټ په یو ورځنۍ نړیواله لوبه کې هایلند ته د شپږ دېرش منډو په توپیر سره ماتې ورکړه. د دواړو هیوادونو ترمنځ د دریو یو ورځنۍ لوبو لړۍ د افغانستان په کوربتوب په قطر کې ترسره کیږي. د دې لوبې پچه چې پرون ترسره شوه هایلند وګټله او افغانستان ته یې د توپوهنې بلنه ورکړه. افغانستان په ټاکل شوي 500 اورونو کې د اتو لوبغاړو په سوځېدلو سره 222 منډې جوړې کړې او هایلند ته یې د 223 منډو هدف وټاکه. د ملي لوبډلې له لوري حشمت الله شهیدي 3 اویا، رحمت شاه اویا او عثمان غني 44 منډې جوړې کړې. د هایلند لوبډلې یاد هدف ترلاسه نه شو کړی او ټولو لوبډلې په 186 منډو کې وسوځېده. دغه راز افغانستان دا لوبه د شپږ دېرش منډو په توپیر سره وګټله. د افغانستان له لوري راشد خان درې، یمین احمدزي او مجیب زدران دوه دوه لوبغاړي وسوځول. افغان لوبډل مشر حشمت الله شهیدي د دې لوبې غوره لوبغاړی اعلان شو. د افغانستان د کرکټ بورډ وایند پرید اوتک له لوبې وروسته رسنیو سره په خبرو کې دا بریا مهمه وبلله. اوتک وایي دا لوبې د دواړو هیوادونو لپاره خورا مهمې دي ځکه له همدې لوبو څخه لوبډلې کولی شي چې نیغ په نیغه نړیوال جام ته لاره پیدا کړي. دویمه لوبه به د راتلونکي یک شنبې په ورځ ترسره شي. د افغانستان او هایلند ترمنځ دا لوبې د کرکټ د نړیوالې شورا د سوپر لیګ برخه ده چې د 2023 نړیوال جام د غوراوي لپاره کیږي. افغانستان په دې لیګ کې دیش نمرې یا پوینټونه لري. ډیرو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو د اوسه پر زمون خبرونه هم دومره تر بیا ښه وخت. لوی علامو مالشه.